پاکستان په دوهیز ډول یو اسلامي هیواد دی، خو زیاتره هغه پاکستانیان چې د متحده ایالاتو ویزه لري اندېښمن دي چې ښایي د متحده ایالاتو په هوایي ډګرونو کې رد شي. I'm scared now. I don't know what's going to be for me on the airport. زه اوس ویرلرم نه پوهیږم چې په هوایي ډګر کې به څه راپېښ شي. زه پوهیږم چې د امریکا ټولنه به راسره ښه چلند وکړي، خو آیا حکومت هم دا کار کوي؟ ما هغه ټول خبرونه لیدلی دي چې خلک د 12 ساعتونو لپاره په میدان کې ولاړ وو. دا یو غیر انساني عمل دی. د اسلام آباد سفری شرکتونو د ټیکټونو 1.5% په امریکا پورې تړلي دي، خو دې پالیسۍ د سفر په سند کې کمواله رامنځته کړې. پاکستانی پیپل اسپیشلی دی پیپل ګوت دی ګریټ دی گرین کارډز. پاکستانیان په ځانګړي ډول هغه کسان ځانونه خوندي نه احساسوي چې گرین کارډ لري. هغه احساس کوي چې له هر میدان به بیرته وشړل شي. د هغوی لپاره باید مهاجرت پروسه لا سخته او ستونزمنه وي. دغه غیر یقیني حالت زموږ پر کاروبار اغیزه کړې ده. زیاتره احساس کوي چې دغه پریکړه نه یوازې په اسلامي نړۍ بلکې په متحده ایالاتو هم منفی اغیزه کوي. So he is using negative energy to scare the world. هغه منفی انرژي استفاده کوي چې له هغه او امریکانو سره به مرسته ونه کړي. دا به د امریکانو لپاره یو ستر زیان وي. همداراز د پاکستان د پالیسیو کارپوهان دغه بندیز یو ناوړه اقدام کوي. The anger will increase against the US. د متحده ایالاتو پر خلاف به د خلکو غوسه زیاته شي. دا خاينه یوازې سختې تنلارې ته د خلکو لیوالتیا زیاته کړي، بلکې ځینې وختونه به تاوتریخوالی او ترهګریز فعالیتونه هم رامنځته کړي. اټکل کیږي چې د 200 او 1 میلیون ترمنځ پاکستانیانو امریکا ته مهاجرت کړی.